ابل دا بخاری کی چی روایت راځي چې نبی رسول سلام فرمایي یو تن یو کم سل مرګونه کړو یو عالم لاړو وی آیا ما ته به الله بخنه وکي هغه ویل نه تا ته بخنه نشتا هغه لګې شو او دغه عالم هم قتل کو پوره سل یې کړل بیا یې زړه کې رالل توبه وباسه بل عالم لاړو اغه ته تا ته بشک الله به معفیو کی خو یو شرط ده ته به د ګنا د زه پریک دی د دې نه بزی پلان کې علاقه د نیکانو علاقه ده لہذا ال تلاڑشا ک دل تپات کیږي شاید چې بیا پدی ګنا کې اختش لہذا د دې نه بزی اغه ټیک د روان شو چې کله روان شو لار کے پہ مرگ راو اچھے دا مرگ فیصلہ پہ اوشوا نبی علیہ السلام فرمائی دا جنت فرشتے مراغی او دا جہنم فرشتے مراغی فرشتہ نہ یادی فرشتے یادی جہنم فرشتو ہے نی چی روح باتی منگ اخلو زکا دا غسل مرگو نکڑی دی او دا جنت فرشتو ہے نی چی روح باتی منگ اخلو زکا توبه ویشته فیصله ل الله جبرئیل امین رو لے کلو چې دا فاصله ناپ کې کده د ګنا دی زید نزدیو خو بیا ته جهنم والا فرشتي روح والے او کچر ته د نیکو دی زید نزدیو او د ګنا دی زین لریو نو بیا ته نا جنت والا فرشتي روح والے نبی رسول سلام فرمای صحیح حدیث د بخاری دی قصه نه ده نبی علیہ السلام فرمائی کله چې فاصله ناپ کړي شو نو یو لیش دې د ګنا د غزین لری شو او د نیکو غزه تاسو اغنیز دې شو او بل روایت کرا دی چې الله زمکه ته حکم وکړو چې د ګنا د زمکه دې لری شي او د نیکو د زمکه دې را نږدې شي زکه هغه ډیر په اخلاص توبه وستی الله أكبر الله